السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د کرکټ په هکله باندې یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکړم. سه خاص کر زه به تاسو ووایم سه تېره شپه راشد خان په کومه خبره باندې هغه د سریلانکا لوبغاړي سره جنګ کړی و، دغه به زه تاسو ته ووایم. او بل به زه تاسو ته د محمد نبی د تېرو ول لوبو کې نبی څنګه بیټنګ ترسره کړی ده هغه به زه تاسو ته وښایم. او بل به زه تاسو ته د بنګلادش ډېر مشهوره لوبغاړی او ډېر ښه لوبغاړی کرکټ نه یو دمې ریټایرمنټ اخیستلی ده. او بل به زه تاسو ته د افغانستان کریم جنت په حق لبانې مې یو خبر درکم، او د رشید خان یو ډېر غټ ریکارډ بم زه تاسو سره په نن ویډیو کې شریکم. مهم معلومات در سره شریکوم، ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر څه به تاسو پوه شئ. نو راځم او زه تاسو ته وایم چې د بنګلادیش یو ډېر مشهور لوبغاړی ډېر ښه لوبغاړی مشفق الرحیم سی کوم د پخوانی کیپټان نن دغه اعلان وکړ چې زه شل ورځو نه ریټایرمنټ اخلم. دا خپل دغه اعلان کړی د ځکه بله میاشته کې ټي ټوینټي ورلډ کپ لا روان ده، نو د اوس نه ځان وباسه ځکه د ده پرفارمنس دومره ښه نه و. دغه د ایشیا کپ دواړو لوبو کې یو لوبه کې هم دی ښه ونه ځلېده، سی کوم لامل وګرځېده د خپل شل ورځو لوبو نه ریټایرمنټ واخیسته. او بل به زه تاسو ته وایم چې تېره شپه د افغانستان سی کومه لوبه سریلانکا سره ترسره سوله، په هغه کې رشید خان او دغه یو لوبغاړی او د سریلانکا ګوناټیلکا نومېده دغه سره یې لفظي جنګ کړی او سې د دغه جنګ له امر معلوم سوی ده. سی هلته سې کله ګوناټیلکا سریلانکا بیټسمین د رشید خان باندې سفوره وهله، رشید خان ورته غوسه مخکې ورغی او غوسې نه ورته څه وویلې. بیا هغې نه وروسته ګوناټیلکا هم ورته ډېرې سختې سختې خبرې وکړلې، وایي ځان ټینګ کړه، یعنې تاسو باندې مې داسې شاټونه ووهل اوس زړه کېږم. نو د هغه په وجه باندې سې ګوناټیلکا ډېره سخته خبره رشید خان ته وکړله. نو بیا رشید خان دوباره مخکې ورغی او امپیر ته بیا شکایت وکړ. نو د دغه له عمل همدغه اوسې ډېر زیاتو ویبسایټو کې، د هندوستان ویبسایټ، د پاکستان ویبسایټو کې دغه خبره هم نشر شوی. اوسې په دغه وجه باندې د ګوناټیلکا او د رشید خان جنګ په تېره ورځ لوبه کې شوی و. بل به زه تاسو ته د افغانستان کریم جنت په حق لبانې یو خبر درکم. کریم جنت سه په دغه لوبه کې د افغانستان لپاره خو بیټنګ هم نه کوي، بولنګ هم نه کوي او فیلډنګ هم ښه نه کوي. هغه نه وروسته بیا د افغانستان د کرکټ مینوال په دغه سوشل میډیا کې، فیسبوک کې، ټویټر کې کریم جنت باندې ډېر زیات ریشخندونه وهي او دغه مختلف عکسونه هم جوړ کړي دي. تاسو یې در سره کتلی سئ او نور هم ډېر زیات عکسونه ول او ما خو ونه ګڼه رسي. هغه زه تاسو سره شریکم، بد رد هم ورته وایي. د ما په نظر باندې دغه بد رد ویل دومره ګټه نه رسېږي، هیڅ فایده نه کوي. افغانستان ته په کار ده، خاص کر د افغانستان کرکټ بورډ ته سه کوم لوبغاړي په سفارش په واسطه باندې راځي هغه ټیم نه وباسه او حقدار لوبغاړي ته چانس ورکړه. نو د ما په نظر باندې دغه بد رد ویل کنزا کول دغه هیڅ ګټه نه لري او ښه کار هم نه ده. او د نه علاوه به زه تاسو ته د افغانستان کپتان محمد نبی سه کوم د تیر و لوب ریکارډ به زه تاسو سره شریک کوم. سه تاسو وګورئ په اول لوبه کې، یعنی 15 رن زکړي، هغه نه وروسته 9 رن زکړي، بیا 6 رن زکړي، بیا 15 رن زکړي، بیا 18 رن زکړی. او د ایشیا کپ دغه دوه لوبه کې اولنۍ لوبه کې 0 رنز کړی ده، او په دویمه لوبه سي ډیره مهمه لوبه ول سلور بالو باندې اخر کې صرف یو رنز کړی ده. سي دغه د محمد نبی نور د سي معلوميږي سي دنه رنزونه نه کیږي او ډیر کرکټ به ډیر زیات کم پاتې دي. ما په نظر باندې زکه یو لوبغاړی ټول عمر کرکټ نه سي کولای، سلويخ نه سي دی عمر زیات سي، بیا دي تا هم دغه سي مشکلات سره ته اتمن مخ کیږي. او د نه علاوه به زه تاسو ته د رشید خان دغه نوی ریکارډ سي د ایشیا کپ لوبو کې جوړ کړی ده. 115 لوبغاړي اوټ کړی دا ټول په انټرنیشنل اتش په تو لوبو کې رشید خان دی دغه ټول نړۍ کې دویم نمبر لوبغاړي ده. شاکیب الحسن بیا اصل لوبو کې 122 لوبغاړي اوټ کړی، دریم نمبر باندې بیا ټیم ساوتی د بیا 95 لوبو کې 116 لوبغاړي اوټ کړی دي. او په اخره کې به زه تاسو ته وایم چې هغه ټیټن لیگ سي کوم د په دغه کې لوبغاړي اوس نه ځان سره ساتل کیږي. د افغانستان رحمان الله ګربز او نوین الحق دغه دوه لوبغاړي خپل ځانو سره ساتلي دي. او دین علاوه دغه ننم درې لوبغاړي اعلان شوی دي، سي ان مورګل، پوسټلینګ او اعظم خان. دغه لوبغاړي هغه 13 ټیمونه خپل ځان سره ساتلي دي. نو همدغه ستاسو خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولای شئ.